أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ألف لام ميم را دغه د الهي کتاب آیتونه دي او څه چې ستا د رب له لوري پر تا باندې نازل کړی شوي دي هغه ذاتا حق دي خو ستا د قوم زیاتره خلک یې نه مني. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. مغا الله دای چه هغه آسمانونه لستنو پرتا هم داسی در ولی دی چه تاسی پا خپل گوری به هغه د خپل سلطنت پر تخت بانده زلانده شو او هغه المار و سپگ میدی و قانون تابع گرزه ولی ده دی طول نظام هر شای تری و تاکلی وقت پوری چلی او همغا الله ده دی طول کار تدبیر کوي. اغه نیخانی په داګه څرګند بیانوي خای چې تاسو له خپل رب سره په یو ځای کې دو باور وکړي. وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسي وانهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار ان في ذلك لآيات قوم يتفكرون. او همغه ده چې داز مکه غوړولې ده په دې کې د غرونو میخونه تک وهلي دي او سیندونه یې بهولې دي. همغه ده هر راز میوو جوړې پیدا کړې دي او همغه په ورځ باندې شپه خوروي. په دې ټولو شیانو کې د هغو خلکو لپاره سترې نښانې دي چې له غور او فکر کولو څخه کار اخلي. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. او ګوري په ځمکه کې بیلابیلې سیمې دي چې یو له بلې سره نښتې دي. د انګورو باغونه دي، کښتونه دي، د خرما ونې دي چې له هغو نه ځینې یوه ستوې یعنې له یوې تنې نه دي او ځینې غبرګې. ټولې په یو اوبو خړوبېږي خو موږ د ځینو خوند ډېر ښه کوو او د ځینو لږ. په دغو ټولو شیانو کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې دي چې له پوهې نه کار اخلي. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب هم فيها خالدون. اوس که ته حیرانیږي نو د حیرانتیا وړ د خلکو دا وینا ده چې کله چې موږ مړه شو خاورې شو نو آیا موږ به بیا له سره راپیدا کړی شو؟ دا هغه خلک دي چې دوی په خپل رب کافر شوي دي. دا هغه کسان دي چې د دوی په غاړه کې توقونه غورځېدلي دي. دوی دوزخیان دي او په دوزخ کې به د تل لپاره اوسېدونکي وي. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من
قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. دوی لنیکین مخی ده بدلی لپاره تلوار کوي په داسې حال کې چې له دوی نه مخکې چې کومو کسانو دغسې کړنلاره نیولې ده پر هغو باندې د خدای د عذاب د عبرت وړ مثالونه تیر شوي دي. حقیقت دا دی چې ستا رب د خلکو له تیریو سره سره هغو ته بښنه کوي او دا هم حقیقت دی چې ستا رب سخت سزا ورکوونکی دی. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. دغه خلق چې ستا د خبرې له منلو یې انکار کړی دی یعنې کافران وایي چې په دغه سړي باندې د ده د رب له لورې کومه نښانه ولې یې نازله نه کړای شوه؟ تو خو صرف خبر ورکوونکی او د هر قوم لپاره یو لارښود دی. الله يعلم ما تحمل كل انثى وما تغيض الارحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. الله د هرې حاملې د ګیرې نه خبر دی څه چې په هغې کې جوړیږي په هغه باندې هم هغه پوهیږي او په هغه کې چې څه کمایي یا زیاتوالی راځي له هغه څخه هم هغه باخبره دی. د هر شي لپاره د هغه په وړاندې یوه اندازه ټاکلې ده. عالم الغیب والشهادة الكبیر المتعال. هغه په پټه او ښکاره هر څه باندې عالم دی هغه لوی او په هر حال کې د لوړتیا خاوند دی. من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. لتاسنا كم تسوك په زور و غيگي يا ورو او تسوك تشپې په ترقمي كي پت شوي وي يا ده ورځې په رڼا کې روان وي د هغه لپاره ټول یو شان دي. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من د هر چا وړاندې وروسته ټاکل شوي څارونکي دي چې د الله په حکم سره د هغه څارنه ساتنه کوي. حقیقت دا دی چې الله د هیڅ قوم حالت نه بدلوي تر څو پورې چې هغوی خپل اوصاف نه وي بدل کړي. او کله چې الله کوم قوم ته د سزا ورکولو فیصله وکړي نو د هغې مخنیوی د هیچ چا په وسیله نه شي کېدی. نه څوک د الله په مقابل کې د دغسې قوم ملاتړ او ساتندوی ګرځېدلی شي. والذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. همغه ذات دی چې تاسې ته برېښنا ځلوي چې د هغې په لیدلو سره هم اندېښمن کېږئ او هم هیلهمن کېږئ. همغه ذات دی چې له اوبو نه ډکه وریز راپورته کوي. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. دوري ذكر سهار ده غل سناصر ده غل پاكي بيانوي او پرشتي ده غل هيبتنا پلرزيدو ده غل تسبح وي. هغه کرسیدونکې برېښناوي لیږي او په چا باندې چې خوښه شي هغه په همغه حالت کې راغورځوي چې کله خلک د خدای په باب په شخړه اخته کېږي. په واقع کې د هغه تدبیر ډېر قوي دی. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه
إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. مغتا بلن ورکول حق دي فاتشوه حقا نوري هستي چه دوی ورطا لحق برطا بلن ورکوی وغوی دوی دعاگانو هیت زواب نش ورکولای وغو تا بلن ورکول خود داسی دی لکت سوک چه اوبو تلاس وگد کری او رنو غواری چه راشی زما خلیتا و داسی حال که چه اوبو حقتا رسیدون کی ندی کت مت هم دغشان ده کافران و دعاگان هم هیت شای ندی مگر یو بی هدف فایر ده. د دې آیت په اورېدلو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کېږي. ولله یسجد من فی السماوات والارض طوعا وکرها وظلالهم بالغدو والآصال. هغه خو همدا الله دی چې هغه ته د ځمکې او آسمان هر شی که خوښ وي که ناخوښ سجده کوي او د ټولو شیانو سیوري سهار او ماښام د هغه په وړاندې ټیکېږي. قل من رب السماوات والارض قل الله قل افاتخذتم من دونه اولياء لا يملكون لانفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. له دوی نه پوښتنه وکړه د آسمانونو او ځمکې رب څوک دی؟ ووایه الله. بیا دوی ته ووایه چې کله چې حقیقت دا دی نو آیا تاسې له هغه پرته داسې معبودان خپل کار جوړونکي انګیرلي چې په خپله د خپل ځان لپاره هم د څه ګټې او زیان واک نه لري؟ ووایه آیا ړوند او سترګور یعنې بینا سره برابرېږي؟ آیا رڼا او تیاره یو شان وي؟ او که داسې نه ده نو آیا د دوی انګیرلو شریکانو هم د الله غوندې څه شی پیدا کړي دي چې د هغه له امله د پیدا کولو موضوع پر دوی باندې د اشتباه وړ ګرځېدلې ده؟ ووایه د هر شي استوونکی یوازې الله دی او هغه ایکې یو پر ټولو برلاس دی. انزل من السماء ماء فسالت اودیة قدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. الله له آسمانه اوبو ورولې او هر لښتي ویالې د خپل ظرفیت په تناسب راواخیستې وبهېدل. بیا کله چې سیلاب راپورته شو نو په مخ باندې زګ هم راغی او همدغسې زګ پر هغو معدني جواهرو باندې هم راپورته کېږي چې خلک هغه د ګاڼې، لوښو او نورو شیانو جوړولو لپاره ویلې کوي. په همدې مثال سره الله د حق او باطل موضوع روښانوي. کوم چې زګ دی هغه بې ګټې له منځه ځي او کوم شی چې د انسانانو لپاره ګټور دی هغه په ځمکه کې پاتې کېږي. په دې ډول الله په مثالونو سره د خپلې خبرې ښوونه کوي. الذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. کوم کسانو چې د خپل رب بلنه ومنله د هغو لپاره ښېګڼه ده او چا چې هغه ونه منله هغوی که د ځمکې د ټولې شتمنۍ مالکان هم وي
او هم دومره نور ورسره کړي نو هغوی به د خدای له نیونې څخه د ځان ژغورلو لپاره د فدیې په ډول د هغې ټولې ورکړې ته چمتو شي. دا هغه کسان دي چې په بده توګه به حساب ورڅخه واخیستل شي او د هغو استوګنځای دوزخ دی، ډېر بد استوګنځای. فمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. خانو دا څنګ کېدای شي چې هغه څوک چې ستا د رب دغه کتاب چې هغه پر تا باندې نازل کړی دی حق پیژني او هغه څوک چې د دې حقیقت له پلوه ړوند دی دواړه یو شان شي. نصیحت خو هوښیاران خلک مني. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. او ده هغو کرن لار داوی چل الله سر خپل ژمنه پوره کوي هغه له تړونه وروسته نه ماتوي. والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. ده هغو چلن داوی چې الله چې د کومو اړیکو ټینګولو حکم کړی دی هغه ټینګوي، له خپل رب نه ویریږي او د دې خبرې په اندېښنه کې وي چې نه چې چېرته له هغو څخه بد حساب واخیستل شي. والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم واقاموا الصلاة وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة اولئك لهم عقبى الدار. د هغو دا حال وي چې د خپل رب د رضا لپاره له زغم نه کار اخلي، لمونځ قایموي، زموږ له ورکړې روزۍ نه په پټه او ښکاره لګښت کوي او د بدۍ مخنیوی په نیکۍ سره کوي. د آخرت کور د همدغو خلکو لپاره دی، یعنی داسې باغونه جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. چه ده هغو همیشه نای از تو گنزای بوی هغوی با پخپلا هم پکنن وزی او ده غول پلرونو نیکونو او ده غول میرمنو او ده غول اولادونو څخه چې هر څوک صالحان وي هغوی به هم له هغو سره هلته لاړ شي. ملایکې به له هرې خوا نه د هغو د هرکلي لپاره راشي او هغو ته به ووایي چې پر تاسې سلامتیا ده. سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار. څنګه چې تاسې په دنیا کې له صبر څخه کار واخیست د هغه په برکت نن تاسې د دې وړ ګرځېدلی یاست، نو څه ښه دی دغه د آخرت کور. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك لهم اللعنه ولهم سوء الدار. فاتش والهغ خلق شد الله جمنا لكلك ترن ورست ماتوي او هغه اړیکې غوڅوي چې الله د هغو د پیوندولو حکم کړی دی او په ځمکه کې فساد خوروي، هغوی د لعنت وړ دي او د هغو لپاره په آخرت کې ډېر بد استوګنځای دی. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. چاته چې د الله خوښه شي پراخه روزي وربخي او چاته چې خوښه شي لنډه تنګه روزي ورکوي. دا خلک په دنیوي ژوندانه کې خوشحاله دي په داسې حال کې چې د آخرت په مقابل کې د دنیا ژوند له ناچیز متانه پرته نور هیڅ نه دی. ويقول الذين كفروا لولا انزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. دغه کسان چې د محمدي رسالت له منلو نه یې انکار کړی دی وایي
پر دغه سړي باندې د دې د رب له لوري کومه نښانه ولې نازله نه شوه؟ ووایه د الله چې چاته خوښه شي ګمراه کوي او هغه خپل لوري ته د ورتګ لاره همغه چاته ښیي چې هغه لوري ته ور وګرځي. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هم دغه خلق دي هغه کسان چې حقوق دي پیغمبر بلنه منلې ده او د حقوق زړونو ته د الله په یاد سره ډاډینه ور په برخه کی. خبردار اوسئ، همدغه د الله یاد هغه شی دی چې په هغه سره زړونو ته ډاډینه ور په برخه کیږي. الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبا لهم وحسن مآب. نو کومو کسانو چې د حق بلنه ومنله او ښه عملونه یې سرته ورسول، هغوی نیک مرغه دي او د ښه عاقبت خاوندان دي. ذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، په همدې شان سره مونږ ته په یو داسې قوم کې د پیغمبر په حیث لیږلی چې له دوی نه مخکې ډېر قومونه تیر شوي دي، تر څو چې ته دوی ته هغه پیغام واوروي چې مونږ پر تا باندې نازل کړی دی، په داسې حال کې چې دوی په خپل مهربان خدای باندې کافران شوي دي. دوی ته ووایه چې هماغه ذات زما رب دی، له هغه پرته بل هیڅ معبود نشته، پر همغه باندې ما توکل کړی دی او هماغه زما د ورګرځېدو مرجع ده. ولو ان قرآنا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى بل لله الامر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. او څه شوي وو که کوم داسې قرآن نازل کړی شوی وای چې د هغه په زور سره غرونه خوځېدلي وای یا ځمکه څیرې شوی وای یا مړي له قبرو څخه راوتلي غږېدلي وای؟ د دغه ډول معجزو ښودل څه ګران نه دي، بلکې ټوله واکمني یوازې د الله په لاس کې ده. نو آیا مؤمنان تر اوسه پورې د کافرانو د غوښتنې په ځواب کې د کومې معجزې راتګ ته په تمه ناست دي او په دې پوهېدلو سره ناامید شوي نه دي چې که الله غوښتي وای نو ټولو انسانانو ته به یې هدایت کړی و؟ کومو کسانو چې له خدای سره د کفر چلند غوره کړی دی، پر هغو باندې د هغو د کړو وړو له امله یو نه یو آفت راپرېوتی دی، یا د هغو کورو ته نږدې چېرته نازلیږي، دا لړۍ به تر هغه پورې روانه وي چې پر هغو باندې د الله وعده ترسره شي. دا باوري ده چې الله له خپلې وعدې نه مخالفت نه کوي. لقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. لتانا مخي هم پر ديرو پیغمبرانو ملندی وحل شوی، خو ما تل منکرانو تا مهلت ور کرائی دیو پو پای کمی حقوی نیولی دی، نو گورا چیز ما سزاد سورا سخت وار. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. نو آیا هغه ذات چې د هر تنفس کوونکي ګټلې، یعنی هغه څه چې کړي دي تر نظر لاندې دي،
دهغه په مقابل کې داس دې سترګي کیږي چې خلکو له هغه سره شریکاني ولي اے پیغمبره دوی ته وایه که هغوی په رښتیا سره د خدای خپل ټاکلي برخوال وینو تاسې نومونه واخلئ چې هغوی څوک دي تاسې الله په یوې داسې نوې خبرې خبروئ چې هغه ترې په خپله ځمکه کې ناخبره دی یا څه چې ستاسې په خوله راځي هغه وایي حقیقت دا دی چې کومو خلکو چې د حق د بلنې له منلو څخه انکار کړی دی د هغو لپاره د هغو مکرونه ښایسته کړی شوي دي او هغوی له سمې لارې څخه منع کړی شوي دي او څوک چې الله په ګمراهۍ کې وغورځوي هغه ته هیڅ لارښوونکی نشته عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشد وما لهم من الله من واق د دغه خلکو لپاره د دنیا په ژوندانه کې عذاب دی او د آخرت عذاب له هغه نه هم ډیر سخت دی هیڅوک داسې نشته چې له خدای نه د هغو ژغورونکی وي مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار لو خدای نه د ویریدونکو انسانانو لپاره چې د کوم جنت وعده شوې ده د هغه شان دا دی چې تر هغو لاندې ویالې بهیږي د هغه میوې نه ختمیدونکي دي او د هغه سیوری همیشنی دی دا د متقیانو عاقبت دی او د حق د منکرانو عاقبت دا دی چې د هغو لپاره د دوزخ اور دی والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب أي پیغمبر کوم خلکو ته چې مون مخکې کتاب ورکړی وو هغوی له دې کتاب نه چې مونږ پر تا نازل کړی دی خوشحاله دي او په بېلابېلو ډلو کې ځینې خلک داسې هم شته چې د دوی ځینې خبرې نه مني ته په ډاګه ووایه چې ما ته خو یوازې د الله د بندګۍ او حکم راکړل شوی دی او له دې نه منع کړی شوی یم چې څوک د هغه شریک وانګیرم له دې کبله زه د همغه لوري ته بلنه ورکوم او د همغه خوا ته زما ورګرځېدل دي أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق لا حمد لارخون سرا من دغه فرمان په توګه په عربي ژبه پر تا باندې نازل کړی دی اوس که تا د دې علم سره سره چې تا ته راغلی دی د خلکو د غوښتنو پیروي وکړه نو د الله په مقابل کې نه څوک ستا ملاتړ او مرستندوی دی او نه څوک د هغه له نیونې څخه تا ژغورلی شي ولقد ارسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم ازواجا وذريه وما كان لرسول ان ياتي بايه الا باذن الله لكل اجل كتاب لتان مخکې هم مونږ ډیر پیغمبران لیږلي دي او مونږ هغوی د میرمنو او اولادونو خاوندان ګرځولي وو او د هیڅ یو پیغمبر هم د دې وس واک نه و چې بې د الله له اذن څخه په خپله یې کومه نښانه راوړې ښودلې وای د هر وخت لپاره یو کتاب دی یمحو الله ما یشاء ویثبت وعنده ام الکتاب د الله چې څه ته خوښه شي له منځه یې وړي او څه ته یې چې خوښه شي برقراروي ام الکتاب له همغه سره دی اما مرینک بعض الذی نعدهم او نتوفینک فانما علیک البلاغ وعلینا الحساب او ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کوم شوم عاقبت اختار چې مونږ دغو خلکو ته ورکوو د هغه کومه برخه که مونږ ستا په ژوندانه کې وروښیو
یا د غلمن سره تاګنه مخکې مونږ تا وفات کړو په هر حال ستا وظیفه یوازې پیغام رسول دی او د اعمالو حساب اخیستل زمون کار دی اولم یرو اننا نأتی الارض ننقصها من اطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب ایا دغه خلق نګوري چې مونږ په دغه سیمه را روان یو او د هغې دایره له هرې خوا را تنګوو الله حکومت کوي هیڅوک د هغه په فیصلو باندې تجدید نظر کوونکی نشته او د هغه په حساب اخیستلو کې څه ځنډ نه راځي وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقب الدار لدينا مخكي چكم خلق تير شوي دي هغوية هم غط غط چلونا چلولي دي خو اصلي فيصل كون كاي چل پو طول معنى يوازي ده الله پلاس كده غپو هيگي چه چوك چگتي او دغه د حق منکران به ډیر ژر وګوري چې عاقبت د چا په ګټه تمامي ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب دغه منکران وایي چې ته د خدای لیږل شوی نه یې ووایه زما او ستاسې په منځ کې د الله شاهدي کافي ده ورپسې د هر هغه چا شاهدي ده چې د آسماني کتاب علم ولري